بیا نبی صلی الله علیه وسلم دا ناس تکیه والی وه، د دې نه مخکې د تکیه والی وه، دا خبرې کولې. په دې تکیه کې راپاڅېده، کېناسته او بیا ویل الا وقول الزور، ای خلکو د دروغو نه ځان وساتئ او د دروغو نه ځان وساتئ. صحابي فرمایي ابوبکر رضی الله عنه نبی صلی الله علیه وسلم دا خبر هم دقسې تکراروله چې د دروغو نه ځان وساتئ، د دروغو نه ځان وساتئ. په بل روایت کې ورسره دا دي وشهادت الزور، او د دروغو ګواهیانو نه ځان وساتئ. صحابي فرمایي وایي زما په نبی صلی الله علیه وسلم باندې شفقت رالی او زړه مې خوږ شو چې نبی صلی الله علیه وسلم دا خبره دومره بار بار کوي، بار بار کوي. کاشکې دا خبره دا یره کې او دا چپ شي، تکلیف نشي. دونه دا خبره تکراروله چې د دروغ وینا نه ځان وساتئ. سبحان الله. تاسو سوچ کوئ د څومره عظیمه ګناه ښکاري، څومره امت په دې مسله باندې مبتلا دی. الله جل جلاله دې په موږ او تاسو باندې رحم وکړي، خاص کر په باب د دروغو کې. څومره دروغ ویل کېږي د عامو مسلمانانو او خاصو نه ویل کېږي، او حال دا دی چې دا عظیمه ګناه ده. د الله پیغمبر علیه الصلاة والسلام تکیه والی و او راپاڅېده د دې لپاره چې تنبیه ورکړي، او بار بار دا خبره تکراروله. بیا ابن دقیق رحمه الله، ابن دقیق العید رحمه الله فرمایي دا ولی شرک د دې نه عظیمه ګناه ده، غټه ګناه ده. دروغو نه غټه ګناه شرک ده. د مور و پلار نافرمانی کول د دروغو نه غټه ګناه ده. لیکن نبی صلی الله علیه وسلم په هغه دواړو کې راپا نسیده. هغه دواړو ګناهونه چې بیانول کبایر، هغه کې ډډه والی وه. لیکن کله چې دا خبره کوله چې د دروغو نه ځان وساتئ، په دې کې راپاڅېده او کېناسته او دا خبره تکرارن کوله. دا ولې وایي وجه دا ده چې په ګناهونو کې د دروغ چې دي دا د انسانانو اکثر زر ویل کېږي، په اسانه ویل کېږي، د اسانه ویل کېږي. او حال دا ده چې د دې شر زیات دی. سړي له په اسانه ویل کېږي ځکه ستاوان پرې نه راځي، دروغ دی ویوه، خوله دې ده ویوه، او شر یې زیات دی. بله دا ده چې شرک انسان فطرتاً داسې ښه نه ګڼي. یو هغه چې ناپوهه اکثر مشرکان خلک چې وي ناپوهه نور که پوه شي چې دا شرک دی هغه هم ترې نفرت راشي. فطرت انسان نه غواړي. همدغه رنګې د مور و پلار نافرماني چې ده دا طبیعت نه غواړي. طبیعت نه انکار کوي چې د مور و پلار سره نافرمانی وکړي. او اما هر چې دروغ دي نو دا داسې دي چې انسان زر په دې سره مبتلا کېدلی شي.